ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. دویم جماعت او دویم ډله چې هغه جماعت د کافرو د هغې تذکره د شروع وه. درې قباحتونه مخکې آیات کې ورته ذکر کړل، اوس دې آیات کې دنیاوی او اخروی سزا ول ذکر کئ. ابن عادل وای د دې جملې د مخ کې سره بداده چې مخ کې الله ویل چې د ایمان نه راوړي، نو دلته ول الله سبب ذکر کئ چ ایمان زکه نه راوړي، چې دای باندې ختم راغلی دی، زړه باندې ختم دی، غوږونو باندې ختم دی، سترګو باندې پردې دي. لفظ د ختم قرآن کې څلور ځای ذکر دی، بدلتا او صورت جاسیه کې په طریقې د اخبار ذکر دی چې الله په مهر والے دی. سوره انعام او شورا کې په طریقې د تعلیق ذکر دی ک الله د فزړونو مهر ولګی، نو څوک اشته چې بچی کی. او ټوله ماده د اتسه قران کې ذکر ده. ختم لغت کې څه ته وایي؟ بلوغ شی الی آخره، شی اخر ته رسیدل دې ته ختم وایي. وایي د قرآن ختم دی، کتاب مې ختم کړ، څه معنا؟ اخر ته ورسېده. او چونکې اخر کې مهر لګول کېږي، نو د دې وجې نه دا ختم ټاپه سټیم مهر دغه ته وایي. اصطلاح کې ختم څه ته وایي؟ انسداد شیء من جميع جوانبه بحيث لا يدخله شيء ولا يخرج عنه. شیء د هر طرف نه بندېدل چې نه ورته څه ورداخلېږي او نه ترې څه وځي، دې ته ختم ویل کیږي. رب العالمین د کافر په زړه باندې ختم لګولې ده. دلته بعضی اهل زیغ یو سوال کوي چې کله الله په دې ختم ولګو نو رب العالمین بیا عذاب ولې ورکوي؟ دا خو ظلم دی. د الله وایي چې ختم مهر په الله لګولې ده او بے ولا اللہ رب العالمین عذابنا ورکی. وید دے سو جدا، نو دے جواب مجاہد ابن جبری مکی کڑے دے چہ دا ختم ددے پزڑونو دا ددے دے گناہونو پا وجہ شوے دے. امام ماوردی دا جواب کڑے دے. دویم جواب مجاہد وی دا ختم شوی دی د دې مثال د لاس د ورغوی دی. دا ورغوی یو ګوتم سولېږي چې دویم شي دوه ګوتې شي، چې درېم شي درې شي، څلورم شي څلور شي، چې پنځم شي لاس ته جوړ شي. وی دغه شان دا ختم د سینه ده کنه چې الله یو مهر راوس او دای باندې ولګو
بلکې د دې ختم مقصد دا دی کله چې دوی ګناهونه شروع کړي د یو طرف د بل طرف د بل طرف نه بس ایسته زړی بند شي دا ختم د ګناهونو په وجه دی ابن کثیر هم دا معنی کړې ده ابن جریر وایي ان الذنوب اذا تتابعت على القلوب اخلقتها فلا يكون اليها مسلكا ولا للكفر منها مخلصا ويكون هنا اچکل زړونو باندې پرده پسې ورشي نو دا سره د سیبان کې چې نو ته د خیر لاري او نو د ګوپر نه خلاصېدلی مقصد د خبرې د دی دا دی چې کله انسان ګناه وکړي نو د ګناه د وجه نه رب العالمین بیا د دوی زړونه بندوي جمال الدین قاسمی وایي چې زړه کې داسې حالت پیدا شي چې هغه انذار پکې بیا اثر نه کوي او حق ورته ورداخلېږي نه نور دا معنی نه ده کنه چې دا یو مهر او الله راوړ او په دی ولګو امام مسلم یو حدیث ذکر کړی دی جناب محمد رسول الله علیه السلام وایي تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا دا پتنی د زړونو ته د سرازي لکان ډېرې او خوزکه چې دا یو مزه په بل باندې واوړي وګد روایت ده نو کله چې انسان ګنا وکي نو نو کې تدبیه نقطه تن سودا د زړه کې یو تور ټکه وشي نو که انسان توبه وباسي نو الله یې زړه سپین کی او که توبه نه وباسي نو دا زړه داسې کوږ شي تپ تور شي لکه کوزه چې نسکوره کې او په هغې کې څه نه داخلېږي الله مهر لګولی دی دا داسې نه دی چې الله پرې سټیم ولګو دوی ګناهونه کول زړه یې خرابېده زړه خراب شي معتزله دا اعتراض کوي چې آیات کې نسبت ته ختم الله ته شوې ده او دا خو قبیح شی ده او نسبت ته قبایح خو الله ته ممتنع ده لکه زمعشري معتزلي دا خبره کړې ده جواب دا دی یو خلقت ده بل کسب ده دې کې فرق ده اهل سنت والجماعت وایي چې نسبت د ختم الله ته دا بنا ده په حقیقت دې کې تاویلونو ته ضرورت نشته دی د هر شي خالق الله دی که هدایت او که دلالت که خیر او که شر که کفر او که ایمانی لکه سوره صافات شپږ نوي کې دی والله خلقکم وما تعملون ستاسو عملونه هم الله پیدا کړي زمحشری د اعتزال او د تعصب مذهبي دام د وجه نه کشاب کې به پنځه تعویلونه کړي دي دا وجه ده دا وجه ده دا وجه ده خو دا ټولې غلطې خبرې دي صحیح خبره دا ده چې ختم حقیقت کې رب العالمین خالق دی ځکه خالق د ټولو افعالو الله دی مجاهد قول دے قرطبی نقل کرے دے چې دا ختم حقیقی دے او حدیث راوڑے دے چې نبی علیہ السلام وی ان فی الجسد مزغا بدن کې یو ټوکړه ده اذا صلحت صلح الجسد کله کله چې دا د غوښې ټوټه صحیح ټول بدن صحیح و اذا فسدت فسد الجسد کله کله چې دا جوسه خراب شي د ټوکړه د غوښې
ټول بدن خرابېږي. الله وهي القلب هغه زړه دی. زړه خرابېږي، زړه بادشاه دی. نو نسبت ته ختم دا معنا نه ده چې الله مجبوره کړه او الله پرې ووهله. نه، دوی ګناهونه وکړه، د هغې اثر دا وشو چې الله یې زړونه بند کړه. دا سببونه چې کله موجود شي اول بیا وروسته الله ختم لګوي. یو سبب دا رین، کله چې انسان ګناهونه وکړي په دې زړه یو داغ ولګي چې هغې ته رین وایي. سوره متوففین څوارلس آیات کې دي کلا بل رانا، هلته رین راغلی دی. دغه تور زنګ چې په زړه راشي نو په انسان کې دویم سبب پیدا شي، اتباع الهوا، دی د دنیا خواهش پرس شي. سوره جاسیه لسم و لسم کې برشي. دریم سبب تبع ده، د زړه باندې مهر ول شي. نساء 55. څلورم سبب غفلت دی، بې پروايي، اعراف یو سل نه اویا. پنځم سبب جدال، دین کې جګړې کوي مؤمن. څلورم آیات ما یجادل فی آیات الله. شپږم سبب قفل، دا زړه بند شي د الله د دین نه. سورې محمد څلېرش کې ام علی قلوب اقفالها. اووم سبب ختم، لکه دې آیات کې دا مرضونه پیدا شو نو د الله د معرفت، د دین، د عبادت، د حلاوت، د دې ټولو نه محروم شو، زړونه بند شو. الله دې موږ د دې ختم نه وساتي. دا تاویلونه مه کوئ چې د ختم نه لازمي معنا ده چې حبس دی او فلان دی او فلان دی. حقیقي الله پې مهر لګولی دی، خو په هغې اسبابو چې دوی مستعمل کړي دي. علی قلوبهم، قلوب جمع د قلب، د قلب زړه ته وایي. زړه ته قلب وایي لتقلبه، ځکه اوړي راوړي. مشهور شعر قرطبی ذکر کړی دی، وما سمی الانسان الا لانسه، وما سمی القلب الا انه يتقلب. انسان ته انسان وی ولی دا انس او محبت د یو بل څه کوي. زړه ته قلب وی ولی يتقلب، دا وړي راوړي. د قلب تعریف علماء وی لحم صنوبري مركوز في الجانب الايسر من الحيوان. د صنوبر د ونې په شان یو غوخه ده، د انسان د چپ طرف کې زوړنده ده. لحم صنوبري مركوز في الجانب الايسر من الحيوان. اصطلاحات او استعمال د لفظ د قلب په قران کریم کې، یعنی قران کې الله قلب څه ته ویلي دي؟ یو زړه ته الله قلب ویلي دي دې آیات کې. دویم ابن قیم التبیان کې وایي چې القوة الواعية في ذلك العزو، دغه اندام کې چې کم قوت پروت دی دې قوت تم قلب وای. زړه کې دا طاقت دې ته وای قلب وای. دریم قلب په معنا د عقل سره ځي، دا به سوره عقاب کې راشي ودیرش کې، لمن کان له قلب. څلورم قلب کله لفظ د صدرم دی کې استعمالې دیش، سینې ته قلب وای. سوره اعراب کې دې معنا باندې راغلی دی. پنځم لفظ د فؤاد، کله په ځای د قلب باندې مستعملې دیش.
سورة يهود يوصل شلم كي رازي ما نثبت به فؤادك او ددي پزړونو چې الله مهر وو قرطبي وای د دې معنی دا ده عدم الوعي عن الله سبحانه والفكر في آياته معنی دا ده چې دوی د الله دین زړه کې نشي راګیرولی او د الله مخلوق کې دوی دغه نه کوي سوچ نه کوي یو څو خبرې دا لږ ډېرې علمي او فیدناکې دي وبې کړو چې امت ته فایده ورسیږي اولنی عنوان اقسام القلوب د زړونو اقسام درې قسمه زړونه قرآن ذکر کړي دي یو القلب السلیم روغ زړه دا د پیغمبرانو او د پیغمبرانو د تابعدارو او د مؤمنانو زړونه دي سوره شعرا اته اتیا نه اتیا کې براش قلب سلیم چې راځي ارجاع ربه بقلب سلیم دویم زړه دی القلب المیت هغه زړه چې هغه مړ وي د الله د دین نه سوره روم دو پنځوس کې براشي انك لا تسمع الموتى دغلت د موتانا موت القلوب مراد ده د کافر زړونه د مړ دي دریم القلب المريض بیمار زړه دا د منافقانو او د کمزوري مؤمنانو زړونه دي في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا رسل سمعات کی بووی دا درې قسم زړونه امام ابن قیم کتاب یې لیکل دی رسالة القلوب په نوم باندې ابن قیم په ذکر کوي وقت خو کم دی خو یو څو پیدناکې خبرې به ته وکم ځکه زمونږ زړونه خراب شوي دي چې الله زمونږ زړونه صحیح کړي دویمه خبره دا یاده کوي ته به څه پیژنې چې زما زړه باندې مهر لګېدلی دی الله وایي زړونو باندې الله مهرونه د بیدینو لګولي دي کیف تعرف ختم قلبک ته به څه پیژنې چې زړه باندې مهر لګېدلی دی یو علامه دادا زړه سخت شي دویم علامه دادا عدم التأثر بالمواضع مواعظ قرآن خبرې به کیږي خو زړه کې هیڅ اثر نه کیږي دریم عدم الاستجابه للمواعظ د دین نصیحتونه به بیانیږي خو زړه یې قبلوي نه زه مړه مو سلورم رد الحق چاته حق خبره کوله ته به زه خپل کار به کوي تا ته ګورو ته ما ته خبرې کې پنځم کراهة الحق و اهله زړه چې خراب وي نو حق او حق پرس خلک به دې بدې شي خلک به ته وایي دا ملا قرآن وایي ستا به دا مخ مې ولا بدې شي شپغم اعراض او غفلت بس بے پروايي سړې تبو ته دین لرا زمړړې دینونه ریکړې نیمه ته جوړ شپغم قلت ذکر الله دا ووم دې بس الله به توفیق نه درکې چې ته الله ډېر یاد کې مونږ کې چې هم لکه چا چې پړو باندې تړلې اذکار د دې توفیق بنې اتم الزيق والوحشة دا زړه به دې تنګي دسې همېشه دا علامې چې راتللې زما وروره ته پوه شه چې ستا زړه ته
د بیمانه او د کفر بیماری داخله شوی دا. الله دې ورحمه کی. علما وای کله چې زړه بندیږي نو په انسان کې یو څو مرزونه دي. دا مرزونه چې انسان کې راشي بس زړه بند شي دی. نو دغه مرزونه ډېر ضروري دي. دا د کینسر او د سرطان د دینم خوشي دي. ولې کینسر درته ولګې د مړ به دي کې بس نور خو د مانې څه نشته دی. او دا بیمارۍ نه چې ولګې دی دنیا کې تباهي او آخرت ته تباه دی. دا مرضونه چې انسان کې پیدا شي به انسان زړه خرابېږي. یو منافقت، دویم ریا خلکو ته ځان ښودل د خلکو د وجې نه عمل کول، دریم دین کې شکونه کول، څلورم الله و رسول و مؤمنانو باندې بدګمانۍ نه کول. مؤمن باندې کله بدګمانۍ نه کوي. اکثر موږ تفسیر کوو روژه کې، ناپوهه خلک وایي وایي زموږ دې په الله قسم وي دا روژې خوري وایي. اگر روژې څوک خوري وایي بس دونه خبرې څوک کوي نو دا خو څنګه وکي وایي. او موږ ورته وایو راځه زموږ خوا ته کښېنه، موږ نه جدا کېږم نو بیا به وینې ته. دا خوشې بیمار دي. دبره پنځم کینه او بغض کول. چا زړه کې چې دا بغض او کینې رالی ته پوه شه چې سړی تباه کېږي. شپږم عجب په نفس او کبر، ځان د تلوي ښکاره کېدل او بل د تسپک ښکاره کېدل. اووم مؤمنانو پسې ټوکې کول. اتم خیانتونه کول. د مسلمان مال کې چې د خیانت شروع کړ ته پوه شه چې بیړه مې غرقه شوه. نهم د الله د رحمتونو نه یأس ناامیدي. لسم خواهش پرست کېدل. یولسم د مخلوق نه ډېره یېره کول. یېره که حق مې مخلوق ته به څه وګیم، نه مې پرېږدي، امامتي به رانه والي، کلي نه به مې وشړي، ورکېږه بدعات دي ټولې کوي زه نیم پکې یمه. دولسم شیطاني وسوسو پسې روانېدل. دیارلسم زړه سختېدل. څوارلسم تحزب، بېځای ناروا ډله بازي او تنظیم پرستی. دا سړی اگر که بیدی نه دی خو زما ډله کې دی، زما قومي دی، نسبي مې دی، که دا غلا کوي زه ورته قسم هم کوم او طلاق هم ورته کوم چې نه یې نه کړي، که دا قتل کوي زه ملګری یمه، دا زما تنظیم کې دی، که دا وایي شین دی اسمان زه وایم زما یې څټ وسېزه، او که دا وایي وریځ ده زه وایم په ماره باران څاڅکي لېږي، اگر که نور ولاړي. دا تنظیم پرستی دی او ډله بازی دی. زما دا خبره بده ونه لګوئ. دا د شرک غټه ابۍ ده. څوک چې په ډله بازینو او دې تنظیم پرستینو کې واقع شو دا د شرک مور کور ته راوسته. یو ډله زمونږ د ټولو ده چې مسلمانان یو، بس دا لویه ډله ده کنه. د دې سړي نه به زه دفاع کوم ځکه دا زما ډله بازی کې دی. نه ورکه ډله بازی دی ورکه که داسې ووی وه د ده نه به زه دفاع کوم، مسلمان دی، زما ورور دی. دا مرض ولګېدو. دا مرضونه چې ولګېدل دوه خبرې بیانوم انشاءالله. هغه دوه خبرې دا دي چې یو به دا مرضونه ولې سړي ته لګي، چې دا بیماری ولګېده، دا ولګېده، دا ولګېده، دا ولګېده، دا ولې انسان ته لګي. اسباب طبع القلوب، زړه باندې مهر او ختم ولې وال کېږي. یو سبب ګناه ده، حدیث ترمذی کې راځي. دویم سبب د دین نه مخ اړول دي. دریم سبب خواهش پرسی. څلورم سبب د مونځ نه رسته کېدل. پنځم تکبر.
شپغم جهل په دین وم د نفس خبره منل اتم د دین خلاف کول نهم د الله مخلوق ما لسان لوی کول لسم عبادتونه پر خودل یو لسم ذکر پر خودل دولسم پیتنو کې ورننه وتل دیار لسم د جمعې مونږه رسته کېدل امام ابن قیم داغه کتاب دی شفاء العلیل یو صد دو نوی یو صد درې نوی کې دا وایي زړه ته دا مرض لګېدلی دی نو ته به تپوس کې چې زه اوس کوم ډاکټر ته لاړ شم نو ته به د دې هسپتال وګورې چې زه د زړه واټ او د زړه هسپتال پیدا کوم نو چې د زړه هسپتال له ورلې نو ته به ورته ووایې چې زما په زړه باندې ختم شوی دی تبعه شوې ده دا مرضونه را پکې شوي دي کم واټ کې داخل شو نو تا ته به د زړه ډاکټران ووایي ځوانه دا د وایي موږ سره نشته دی که رګونه دې بند دي د زړه والونو کې دې پرخې بل څی اپریشن دله کوو خو موږ دا د وایي نشو کولی زړه نستا موږ مهر څنګه کړو تبعه څنګه کړو نو دې له به ته هسپتال ګورې هسپتال چې دې پیدا کړ نو زړه خو ډېر باریکه مرض وي نو هر ډاکټر د دې دوایي نشي کولی داسې نه چې د کوڅې کمپوډر ته ووایې چې ما له زړه اپریشن وکړه زړه اپریشن مه کوه بیا ورته ووایې ځان له د کفن ټوټه واله هغه خو زکام کې دی چې ګولۍ درکړي چې کینسر دي کې نو هغه به تا ته زړه اپریشن څنګه وکړي نو ته به دوه شیونه ګورې یو به هسپتال ګورې چې داسې هسپتال یې چې هغې کې د زړه نه تکبر بېدیني خواهشات دا عجب دا شی نه وځي ګرځې به ګرځې به ګرځې به نو په مخ د ځمکه دا هسپتال به تا ته په یو ځای کې میلاوېږي نوم یې ولیکئ چې بیا دې هسپتال کې غلط نه شئ نوم یې څه دی مدارس القرآن والحدیث څوک چې قرآن او حدیث وایي نو ته به حق ځای له ورشي دا هسپتال دی د امراض القلوب نو کله چې هسپتال له ورلې هسپتال کې خو ډېر ډاکټرانی نو ته به کوم ډاکټر نه علاج مدرسه کې ډېر مولانی منطق مولانی د فلسفې مې صرفي استاد مې د نحو مولانی د اصول فقه او فقه مې د قانون چې مولانی ټول مولانی ته علاج دی چانه کې زرا غلم مدرسې د قران او حدیث له یو ډاکټر په کار دی ډاکټر په څوکي امام ابن قیم صاحب القصیدۃ النونیہ کې وایي د ډاکټر نوم به د تصوخ هم ځان سوالی کا وطبیب ذاک العالم الربانی ډاکټر د دې هغه عالم دی چې هغه الله پر سید الله نه یری کی هر ملاله بنو ورسی هغه ملاله به ورسی چې هغه رام خور نه یی هغه ملاله چې غل نه یی دوکمار نه یی ګنکپ نه یی بدعتی نه یی رواجی نه یی د چا د وجه نه په حق ګوتې نه کړي د قصې عالم له ورسی دې ته العالم الربان وایي نو چې الله پر سالم له ورلې الله دې مونږ او تاسو ربانی نو کې راوي او الله دې دې در دور کې د قران او د سنت په صحیح خادمانو کې راوي الله مرګ خرازي رب العالمین سړی مړ کیږي او سپی مړ کیږي خو الله مونږ د سپو په مرګ مو وجنه الله د سړو په مرګ مړ کی د سړو مرګ څه دې د انبیاو د نیکانو خلقو مرګ الله پودری مړکیږي دنیا کې چرسیم مړکیږي او پیغمبران او نیکان د الله ولیا مړ شوی دي الله مون له خمر غراوله او دا سوچ کوي ورونو د دنیا د لالچ او د تامې د پاره دین م پټوي دین وې وې نو چې کله الله پر سالم له ورلې تدا وګوره چې سړی ول تجربه کړ چې الله پرس دی او کنه دی
عبد الله ابن سلام وای زه چې مدینې ته رالم د رسول الله د چهرې مبارکې ته مې وکتل وای مال چې دا د دروغجن سړي مخ نه دی وای مال چې ما ته یو څو خبرې وکړه وای راته ویل چې ابشو السلام سلام عام کوي واطعم الطعام غریبانانو را ډوډۍ ورکوي وسیلو الرحام خپلولي پالی وصلو باللیل والناس نیام چې د شپې خلکو دی الله ته وجاړه مونځ وکړه تهجد نو تدخل الجنة بسلام چې جنت ته ځئ ملائک به ته سلام وایي نو الله فارس علما او د قرآن او د حدیث مدرسو کې کیناستل په دې باندې زړه برابرېږي نو په دې کې اسباب یو عالم کتاب لیکلی دی محمد احمد لوح په نوم باندې یو عالم دی کتاب یې لیکلی کتاب قسوة القلب آثارها وعلاجها زړه سخت شي کمې علامې دي او څه علاج دی څلورم جز یو سل اووه اتیا کې وایي وایي کله چې د زړه سخت شو یو دیندار مسلمان عالم وګوره نو هغه به ته اسباب وښي سببونه څه دي زړه وران شوی دی هر یو به داسې وي چې زموږ زړونه خراب شوي دي الله دې نه خراب کړي نو علاج یې کو علاج یې دا دی استغفار او توبه ویل ایستل دا ولنی علاج دی توبه ایستل الله ته بخښنه غوښتل د الله نه دویم علاج محافظه علی الصلوات صحیح پټیم پټیم باندې مونځونه کول دریم علاج تفقه په دین خپل دین باندې ځان پوهه کول څلورم علاج ذکر الله کثیر الله ډیر یادول پنځم علاج قبول الحق من اي شخص كان ممن يدعوك الى الله حق قبل ولد هر چانه کوي او چې الله تعالی به دې غسلینه به خبره مني شپږم تواضع لله الله تعجزي کول وم انقياد لأوامر الله ونواهيه د الله حکمونو ته راګرځېدل او دې ته غاړه ایښودل اتم اطعام المسکین غریب له ډوډۍ ورکول حدیث کې دي نهم مسح رأس الیتیم د یتیم په سر لاس راخکل حدیث کې دي چې زړه سمیږي ښه مونږ خو چې یتیم وشي مونږ یو توده کې ووه چې په ځان پیږي تا بېخنده نه ولګړي شریعت وایي نه سر باندې ته لاس راخ څومره ویښته چې د لاس کې راګیر شو دقو نه نیکي الله درکوي لسم جنازو له تګ چې دا مړی ویني او دا ستوني ستا پروت دي او دا خلک اوچته وي او د خاورې پې وراړی او دا غربا جوړه شي نو که تا کې عقل ستا زړه به خپله سم شي ښه یولسم بیمار پرسی سړی بیمار دی ورشه وله ستا دا زړه به که د فولادو د اوسپنې نه نه وي دا به نرم شي چې دا ګوره ما څه پرون ګرځېده نن د پاسېدو نه دی دولسم سبب چې دا ډېر مهم سبب دی مرګ یادول مرګ چې سړی یاد کړي آخرت ته زړې سمیږي دیارلسم د نیکانو خلکو سیرت کتل خاص کر د محمد رسول الله سیرت څوارلسم سبب د الله د عذابونه یادول چې پلانی ګناه وکړه الله داسې کړه داسې خپله دې سړې پنځلسم سبب ځان له کیناستل بداوه چې ورته وایي او د الله په مخلوق کې او کائناتو کې سوچ کول انسان بې زړه سمیږي ښه دا اسباب دي نیکانو خلکو سره کیناستل دا مستعمل کا رب به دې ټیک کړي بالکل به روغ جوړ شي چې د چا سره کینې د هغه په خوی باندې به راوړي نیکانو خلقو سکینه خ کتاب قران سکینه دلته نورم ان سپیدی دی خو خبره وګ دیږي قران کریم کې
رب العالمين د کافرانو مختلف صفتونه د زړونو ذکر کړی دي چې دا تقریبا ډیر زیات دی پنځیش نم ډیر دی او څوار د صفتونه الله د مؤمن د زړه ذکر کړی دي د کافر د زړه صفت انکار د دین نه د بدینۍ مرض د حق نه اورېدل د حق بیان وخت کې تنګېدل د اسلام خلاف کې د جهالت غیرت کول تبع قسوت ختم اکنا زیغ شدت ارتیاب اشمئزاز ابا خلاف عمی غفلت قپل دا رین غمرا دا ډیر صفتونه قرآن ذکر کړی دي او تقریبا څوار د صفتونه د مؤمن د زړه الله ذکر کړی دي